پاسمان کی زیرے کی گچی رونا رضی مصطفیٰ رضی مصطفیٰ رضی پیرز مکی تزدو کون پیشوا رضی مصطفیٰ رضی مصطفیٰ نبوی سیرت درنوریدن کو استاسو پام راړو د الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب د نبوی سیرت خبرونه ته مصطفی رضی مصطفی رضی فاسمان کی زیر کی گچی رونا رضی مصطفی رضی مصطفی رضی پیرز مکی تدلو کونو پیشوا رضی بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدنكو دجوان دلاري دخبروني من والو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. نو غواړم قدرمنو اورېدونکو چې په څو خپرونو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سیرت تاسو ته وړاندې کړم. البته د رسول الله صلی الله علیه وسلم کم سیرت چې تاسو ته بیانیږي دا ډیر په لنډه توګه که اوږد بحث موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سیرت کې وکړو هغه به په کلونو کې هم ختم نشي. قدرمنو اورېدونکو د حضرت عیسی علیه الصلات وسلام نه وروسته د انبیاوو د نه راتګ موده اوږده شوه، د نړۍ څخه علم او رڼا په کډه شوه او هرې لور ته د جهل او ناپوهي توره تیاره خپره شوه. د سپېڅلي توحید او خالص دین هغه ملکوتي کړیکه چې هر نبی په خپل وخت کې پورته کړې وه د دجالانو او د کاذبینو د جهل او ګمراهي د چیغې او نارو په منځ ورو ورو له صحنې څخه ګوښه شوه. د توحید او ایمان هغه ډیوې چې د الله رالیږلو پیغمبرانو او د هغوی پیروانو بلې کړې وې د هغې توپانونو په څپو کې مړې شوې چې یو د بل پسې راتلل. ځکه د حضرت عیسی علیه الصلات وسلام نه وروسته بل کوم پیغمبر رانغی غیر د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. پخوانی دینونه پخوانی لوی دینونه چې تر ټولو آخري مسیحیت دی د هوا او هوس د بندگانو ښکار او د محرفینو او منافقینو بازیچه او د لوبې شی وګرځېد، مسیحیت هم په خپل حال باندې پاتې نه شو تر دې چې مسیحیت خپل ماهیت او شکل له لاسه ورکه، ان تر دې چې د دې راوړونکي پیغمبران او د هغوی پیغمبران که بیا راژوندي شوي وای او دا دینونه یې په خپله سترګو لیدلي وای نو هغوی به هم د دیو د قبلولو څخه انکار کړی وای. همدارنګه یهودیت د رسم او رواج یوه بیروحه او بیژونده مجموعه او ټولنه شوه چې د نړیوالو لپاره یې نه کوم پیغام درلود او نه یې د ولسونو لپاره دعوت او نه یې د بشریت لپاره په خپل غې کې رحمت درلود. همدارنګه مسیحیت د خپلو لومړیو ورځو څخه د سخت دریزو د تحریف او د جاهلانو د تاویل ښکار شو او د حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام رښتینی تعلیمات له منځه ولاړل او د توحید رڼا او د الله خالص عبادت د جهل د وریزو تر شا پټ شو. همدارنګه مجوسیان آتش پرستان هم د اور څخه راتاول او د هغې عبادت یې کوه او د هغه لپاره یې عبادتخانې جوړولې، لاکن د معبد څخه د باندې آزاد او د خپلو خواهشاتو او نفساني غوښتنو تابع ول. د مجوسو او نورو لادینو خلکو تر منځ د اعمالو او اخلاقو په ډګر کې کوم توپیر نه و پاتې. بودایی مذهب
چې هغو به د بتانو عبادت کوه. هغه هم په یو بتپرست دین تبدیل شوی و. چیرته چې رسیدل هغوی به ځان سره د خپل بتان وړل او د خپلې عبادت خانې به یې جوړولې او هلته به یې د خپلو بتانو عبادت کوه. همدارنګه بله دا چې د انساني ټولنې په ظالمانه طبقاتي ویش قائل عربان هم د جاهلیت په آخري زمانه کې په داسې پریوتي بتپرستی اخته شول چې د هندستان یا د نورو هغه مملکتونو چې هلته بودایی نظام او بودایی مذهب قائم و هغوی هم وشرمول. او عربان په شرک کې دومره پر مخ ولاړل چې د الله پرته یې بېشمېره او نور خدایان ونیول او ټول عربي ټولنه په شرک او بتپرستی کې داسې ډوبه شوه چې هر قوم او قبیلې او هر ښار او بانډې بلکې هر کلی او کور د ځان لپاره ځانګړي خدایان او ځانګړي بتان جوړ کړي ول. این تر دې چې په بیت الله کې چې د الله کور دی چې ابراهیم خاص د یو الله د عبادت لپاره جوړ کړی و هلته درې سو شپېته بتان ایښودل شوي ول. د عربانو اخلاق ډېر پریوتي اخلاق ول. د شرابو او قمار سره هغوی ډېره مینه درلودله او په سخزړي او دروغجن غیرت کې تر مرحلې رسیدلی ول چې حتی هغوی به د خپلې ژوندۍ لونې په خاورو منډلې ژوندۍ به یې خښولې. اغلا شوکه همدارنګه د قافیې لوټول د هغوی عام عادت و. ښځې په عربي ټولنه کې هیڅ عزت او مقام نه درلود. د مال او حیواناتو په څیر په میراث وړل کېدلې. ځینې عربانو به د خپل اولادونه د فقر او لږې له ویرې وژل چې مال پرې مصرف نه شي. په جګړو اختول وینه به یې تویوله او وینه تویول هغو ته عادي کار و. په وړو وړو خبرو به یې اوږدې اوږدې جګړې کولې چې کلونه کلونه به دوام کوه او په زرګونو خلک به د هغوی په جګړو کې د ژوند له نعمت څخه بې برخې کېدل. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بعثت په وخت کې انسانیت د هلاکت د کندې پر غاړه ولاړ و. په هغې زمانه کې انسان خپل خالق او پیدا کوونکی هیر کړی و او د خپل ځان او مسیر څخه بی خبره او غافل و. عقل یې له لاسه ورکړی و. د خیر او شر او ښه او بد د تمیز قوت یې بایللی و. د هغو له لاسه تلی و. په پراخو سیمو کې هم داسې یو تن نه پیدا کېده چې د دین فکر ورسره وي او یا خالص د یو رب بندګي وکړي او څوک یا څه ورسره شریک نه کړي. داسې څوک نه پیدا کېده. نو الله رب العزت په خپل کلام کې د هغه وخت تصویرونه او انځورونه په ډېر ښه توګه وړاندې کړي دي. نو الله رب العزت فرمایي: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. د هغو بدو کړو له کبله چې انسانانو په خپله کړي دي په وچه او لمده کې فساد او خرابي خپره شوه تر دې چې الله رب العزت د هغوی د ځینو کړنو خوند وروڅکي کیدای شي چې هغوی حق تره وګرځي. نو په هغه وخت کې فساد او همدارنګه فتنه په وچه او په لمده کې خپره وه. خو الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغې ټولنه کې په پیغمبري مبعوث کوي تر څو چې د شرک او د ظلم او د بدبختی همدارنګه د کفر دا تورې تیارې د اسلام په مقدس نور باندې روښانه کړي. ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم د عربو په جزیره کې مبعوث شه؟ یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم بعثت د عربو په جزیره کې څه دی؟ حکمت یې څه دی؟ الله رب العزت عرب انتخاب کړل، غوره کړل چې د اسلام دعوت قبول کړي او بیا یې د نړۍ ګوټ ګوټ ته ورسوي، ځکه چې د هغوی د زړونو شیشې صافې وې او داسې ژورې لیکنې پرې نه وې شوې چې ورانول یې مشکل وي. د رومیانو همدارنګه د ایرانیانو همدارنګه د هندوانو په څیر نه ول چې په خپلو پرمختللو علومو او وړو ادبیاتو او پرمختللي تمدن فخر او تکبر کوه. عرب داسې نه ول. د عربانو د زړونو په لوحو د جهل، بې سوادي
او بانډجی توب ځنې آثار ول چې د هغو رانول د هغو وینځل او پر ځای نوي او تازه نقوش ځای پر ځای کول آسان کار و، خو وخت یې غوښته. نو ځکه الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د عربو په جزیره کې په پیغمبرۍ باندې مبعوث کوي. نو قدر منو اوریدونکو، عربانو د سلیم فطرت سره سم ژوند درلود تر څو چې حق ورباندې ګډواټ او پټ او مقابله یې ورسره کوله، خو کله یې چې د سترګو څخه د جهل پرده پورته شوه او حق یې وپېژنده، قبول یې کړه، مینه یې ورسره وکړه او خپل یې کړه او د حق څخه د دفاع په لاره کې هرې قربانۍ ته چمتو شول، عربان رښتینی امانتکار، جفاکش، همدارنګه زړور او جنګیالي خلک ول. د جزیرة العرب په منځ کې مکه کې هغه کعبه وه چې ابراهیم او اسماعیل علیهم السلام د دې لپاره آباده کړې وه چې یوازې د یو الله د توحید په لور د دعوت مرکز وګرځي. الله رب العزت د هغې په اړه فرمایي: ان اول بیت وزع للناس للذی ببكة مبارکا وهدا للعالمین. هغه لومړنی خونه او هغه لومړنی کور چې د خلکو د عبادت لپاره ټاکل شوی په مکه کې هغه مبارکه ده او هغه د خلکو لپاره لارښوونه ده. نو ځکه د عربو د زړونو د شیشو نه د هغه ځینې کدورات چې د هغو په زړونو کې ول د هغو صفا کول آسانه کار و. نو ځکه الله ربالعزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په جزیرة العرب کې په پیغمبرۍ باندې مبعوث کړ. اوس به دا واورو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بعثت نه مخکې د مکې او د قریشو حالت څنګه و، دا به واورو خود یوې دمې نه وروسته. دا یتیم په ټول بوتان کې را نسکور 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 نسکور، زلزله به په قصرونو د کسرا راځي، مصطفی راځي، مصطفی راځي، په آسمان کې زیری کېږي چې رڼا راځي، مصطفی راځي، مصطفی راځي، درو به خودو لسم پشي اختر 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 اختر، چې دنیا ته محمد رسول الله راځي، مصطفی راځي، مصطفی راځي، پر ځمکې کې د دوو کونو پیشوا راځي، مصطفی راځي، مصطفی راځي. قدرمنو اورېدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. ابراهیم علیه السلام خپلې میرمنې هاجرې سره او همدارنګه د خپل ماشوم زوی حضرت اسماعیل علیه السلام سره د مکې بې اوبو او بې بوټو درې ته په نړۍ کې د خپور شرک څخه د تیښتې او خلاصون په هدف دوی مکې ته لاړل چې هلته د توحید یو مرکز تاسیس کړي چې یوازې الله رب العزت په لوره هلته بلنه ورکړي. الله رب العزت دا کار د حضرت ابراهیم علیه السلام څخه قبول کړ او په هغې بې اوبو او بې بوټه ځمکه کې برکت کیښود او د هغې وړې مبارکې کورنۍ چې د مور او د هغې کوچنۍ زوی څخه جوړه وه او ابراهیم د آبادی نړۍ څخه لرې په وچ میدان کې پریښې وه د هغو لپاره د زمزم اوبه روانې کړې او الله رب العزت د زمزم په څا کې داسې برکت کیښود چې تر ننه پورې د نړۍ ګوټ ګوټ ته هغه وړل کیږي. رو رو اسماعیل علیه السلام ستر شو. ابراهیم علیه السلام د الله په مینه کې د الله د حکم د تعمیل لپاره د خپل ګران زوی اسماعیل د حلالولو اراده وکړه او اسماعیل هم په ډېر خوښي د الله دې امر ته غاړه کیښودله خو د الله په امر باندې راضي شو. الله رب العزت د هغه په ځای لویه قرباني راولېږله او هغه یې د دې لپاره ژوندی پرېښود چې د خپل پلار سره د دین په دعوت کې همکار او د آخري نبی او بهترین رسول محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بابا او نیکشي. ابراهیم علیه السلام څه وخت وروسته بیا مکې مکرمې ته راستون شو او پلار او زوی دواړه د بیت الله په ودانولو پیل وکړه او د الله رب العزت نه یې تل دا دعا غوښتله چې یا الله زموږ څخه دا عمل قبول کړه او په دې کور کې برکت واچوه.
او موږ ته اسلام سره ژوند او مرګ راکړه. یا الله زموږ په اولاد کې پیغمبر راواستوه چې د خپل نیکه ابراهیم پیل کړی کار تکمیل او د هغه دعوت او بلنه تجدید او نوی کړي. الله رب العزت د حضرت ابراهیم او اسماعیل علیه الصلاة والسلام دعا په دې توګه په خپل کلام کې رانقل کوي: و اذ یرفع ابراهیم القواعد من البیت و اسماعیل ربنا تقبل منا انك انت السمیع العلیم ربنا واجعلنا مسلمین لك ومن ذریتنا امتا مسلمة لك و ارنا مناسکنا و تب علینا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. الله رب العزة رسول الله صلى الله عليه وسلم تفرمي هغا وقت هم يا رايات كرا چه إبراهيم أو إسماعيل عليه الصلاة والسلام د کعبې بنسټونه او تهداف کیښود او په دعا کې به یې ویل چې ای زموږ پروردګاره زموږ هلې ځلې ومنه ته ښه اورېدونکی او ښه پوه ذات یې. ای زموږ پروردګاره موږ دواړه ستا حکم منونکي وګرځوه او زموږ په اولاده کې هم یو حکم منونکې ډله راپورته کړه. د حج او احکام او د عبادت لارې لیکې را وښایه، توبه مو اومنه، بېشکه چې ته ښه توبه منونکی ډېر مهربان یې. ای زموږ پروردګاره په دوی کې یو داسې استازی او پیغمبر را پیدا کړه چې ستا آیتونه ورته ولولي، کتاب او حکمت وروښي او پاک یې کړي. بېشکه چې ته د لوی توان او حکمت څښتن یې. نو الله ربالعزت د حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام همدارنګه د حضرت اسماعیل علیه الصلاة والسلام په کار او په دعوت کې برکت واچوه، د هغوی کورنۍ پراخه شوه او د عدنان اولاده ډېره شوه. عدنان د حضرت اسماعیل علیه الصلاة والسلام لمسی دی. د هغې په اولاده کې فهر بن مالک پیدا شه او د هغې په اولاده کې قصی بن کلاب پیدا شه چې هغه د مکې مکرمې او د بیت الله شریف متولي او خدمتګار و. هغه د خپل قوم مشر و او د خپل قوم سردار و چې هغه په ذمه د بیت الله خدمت و. د بیت الله کلیګانې د هغه سره وي، د زمزم مسؤلیت د هغه په غاړه و. نو د قصی په اولاد کې عبدالمناف تر ټولو هوښیار او زیرک سړی و، او بیا د عبدالمناف مشر زوی هاشم د خپل قوم مشر او سردار و، او حاجیانو ته د خوراک او څسکاک برابرولو مسؤلیت او شرف په غاړه و. هاشم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نیکه عبدالمطلب پلار و. عبدالمطلب د خپل کاکا مطلب بن عبدالمناف څخه وروسته د رفادی او سقایی مسؤلیت په غاړه واخیست، یعنی حاجیانو ته د ډوډۍ برابرول او هغو ته اوبه ورکول. او عبدالمطلب په خپل قوم او ولس کې دومره د عزت او شرف څښتن شو چې په پلرونو او نیکونو کې هیڅوک داسې لوړې مرتبې ته نو رسیدلی. خپل قوم او ولس ورسره بې کچه مینه درلودله. نو د فهر بن مالک اولاده قریش نومیږي، همدا نوم په ټولو نومونو غالب شو او دا قبیله د قریش په نوم مشهوره شوه. او په دې قبیله کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته سترګې وغړولې. په مکې مکرمه کې همدارنګه په قریشو کې شرک د کم وخت نه پیل شو. قریشو د خپل پلار اسماعیل او د خپل نیکه ابراهیم علیهم الصلاة والسلام په دین او د توحید په عقیده او د یو الله په عبادت د هغه پورې قائم او ټینګ پاتې شول چې عمر بن لحی د هغوی په منځ کې پیدا شو. هغه لومړنی او اول سړی و چې هغه بتپرستی او شرک شروع کړ، او بتپرستی او شرک ته ارواج او وده ورکړه. این تر دې چې هغه د ځینې حیواناتو تعظیم شروع کړ، او د ابراهیم شریعت پر خلاف او د الله رب العزت د اجازې او حکم پرته تحلیل او تحریم شروع کړ. دا بدبخته او دا مشرک
د مکې مکرمې نه شام ته لاړه. هلته د شام خلک ولیدل چې د بوتانو سره مینه پیدا شوه، او څو بوتان د ځان سره مکې مکرمې ته راوړل، او خلک د هغوی د عبادت او تعظیم ته وهڅول، او د خلکو نه یې دا غوښتنه وکړه چې تاسو د دې بوتانو عبادت وکړئ او د دې بوتانو تعظیم وکړئ، تاسو د یو الله عبادت پرېږدئ. نو د مکې ځینې خلکو چې د سفر په وخت کې د حرم په یاد د حرم د ډبرو تعظیم کاوه، په تدریج سره د نورو ډبرو تعظیم او عبادت پیل که، نو دوی ټول بت پرستان شول او مشرکین شول. نو د شرک او د ظلم او د بدبختی تیارې په ټول جزیره العرب کې خپرې شوې. په وحشت کې ژوند کوه، په بربریت کې ژوند کوه، د خپلې ژوندۍ لونې به په خاورو باندې ننایستلې. د ښځو هلته بلکل کم قدر و قیمت نه وه، هغو ته به د حیوان په سترګه کتلې، حتی هغو به ښځې په میراث وړلې. نو په داسې تورو تیارو کې او په داسې شر کې هغو ژوند کوه چې د یو حیوان او د یو څاروي به د بل څاروي نه بره اوبه وڅکلې. په کلونو کلونو به یې هغو په دې باندې دښمني کوله، او ډیری خلک به د دوی په جګړو کې د ژوند له نعمت څخه محرومه کیدل. او په داسې ټولنه کې الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په پیغمبری باندې مبعوث کوي تر څو چې دا تورتمونه ختم کړي، د شرک او د ظلم او د بدپرستی او د بربریت دا توره کمپاله چې هلته په جزیرة العرب کې خوره وه هغه اوچته کړي، او د دې پر ځای د اسلام مقدس دین، هغه دین چې واقعا د عدالت دین دی، هغه دین چې د انصاف دین دی، هغه دین چې هغه د یووالي او د اتحاد او د همدردی دین دی، هغه را اچکړي. نو ځکه الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مکې مکرمه کې په پیغمبری باندې مبعوث کوي. ان شاء الله د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت به اورو په تفصیل سره په نورو خپرونو کې هم، په بلې خپرونې کې به د فیل پیښه او د هغه نه وروسته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ولادت په هکله وغږیږو. نو دا وه قدرمنو اوریدونکو، زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه، تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب. پیغمبر پر دنیا تل الله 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 په تیارو د بدبختیو بارونا راځي مصطفی راځي مصطفی راځي په آسمان کې زیری کیږي چیرونا راځي مصطفی راځي مصطفی راځي پرې نازل پکې مولا راځي قرآن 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 حفيظ ما وختم الأنبياء رضي مصطفى رضي مصطفى رضي قرآن حفيظ ما وختم الأنبياء رضي مصطفى رضي مصطفى رضي ده قرآن فنور تازاب شي جهان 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 اسلام جوان باپ مخدد دنیا رضی مصطفی رضی مصطفی رضی پاسمان کی زیری کی گچی رونا رضی مصطفی رضی مصطفی رضی مشرکان پنا بودی جی پخارو خارو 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 حق براشق باطل بوا ویلا رضی مصطفی رضی مصطفی رضی سپیر از مکی تددو کم پیشوار رضی مصطفی